په خېټه دې دړي په ملای ولګوه په سخر دې دړي په خوا کې ولګوه په بیا دې دړي په نکۍ ولګوه چې یو کس وپاچیو نو جنت ته په قبر کې پروت نو چا ورته دوا کړې وه جنت ته تللی و جي جنت ته تللی و نو بس میوې وې او باغونه وو او بالښتونو ته ډډه والي وو میوه به راتله او خولې ته به یې راتله دا څه پکې نه وو چې یو پیران داسې یو کړکۍ لګېدلې وه چې هغه خواته وکتل نو خلک لګیا وو کرکټ یې کوو او فوټبال یې کوو او ګرجي چا نسوار یې ښودل او چا پکې بیډمنټن کوو او چا پکې داسې هغه ویلنټاین ډے مناوه ګلونه ملونه یو بل له ورکول ده تپوس کړی وي دا خو څه شی دی وي دا دوزخ دی نو دوی یاره مهرباني وکړئ ما داسې دغه دوزخ ته لږ بوځئ دعا یې قبوله شوې ده او کړکۍ ورته کولو شوي دی راځه دی چې څنګه هاخوا اوښتی نو سره د اوښتو چې څنګه د قدم ایښودی چې یو ودرېږو زنځیرونه وو او پټکونه وو او خواته ماران لړۍ کوي دا څه کوې وروڼه وی ولې تا مې چې دوزخ ته یې وبوځه وی نه وختي پکې ګوره دلته کې خلک ګډېدل او میچ وو او که نه دي وی خدای دې شته که هغه پکې هم ټیم وو یو سړي نه یو سړي اور پکو اور لرګي لامده و او د دې غریب هم لکه ستا دغه شی و بند شی و او خلکو ورته یې شابه او شابه اور پوکه د اور پوکو ناڅاپه دې باد تللی دي باد ته تلي ځان یې ننداره کړی دی چې بیا یې پوکې ورکړی دی ټوخی زور کړی دی باد ته ډېر په تیزه تللی دي چې په درېیم ځل بیا دا اور پوکو په درېیم ځل چې بیا دا اور پوکو په هغې سره یې ټیټه اچولی دی نو شاته یې کتلي دي دې پورې ته وي یا یې ته پوکه او یا یې ما ته پرېږده یو کوټه وه په هغې باندې تاسو که خیال کړی په دې ژمي کې دا کوټې د غر دا کوټې چیږي نو دا د لارې ته نږدې یو دوه سپي افسران خان صاحب ما ته لږ وبخښئ پلیز صاحب یو دوه سپي په کوټه باندې پراته وو یو غټ سپی و یو وړوکی سپی و نو دا سپي چې داسې غرمو ته تاوده شي دا وړوکی سپی په دې کې دربار جوړ شو لکه څوک رال نو دا غټ سپی دی وړوکی سپي ته وایي پاسه پاسه او وړوکی ورته وایي ولې دا غټ ورته وایي چې وګوره چې څوک دی وګوره چې څوک دی دی ورته وایي چې بده دا سپی چې وړوکی ورغلی خو چې کتلي دي نو خو بخښنه غواړم پولیس را روانو نو دی ورته وایي چې پولیس دی نو دی ورته وایي راځه دی خپل دې راځه دی زما یو مشهور ایټم دی هغه ملګري وایي هر سړی راته وایي چې یاره مداري والا زه یې نن ته قلاریږم خو نشم قلاریدی مداري کم چې ما لیدلی دی هغه وایي چې یا الله خیر ور د خیر مالکه خیر رقیقم ماشومه رقیقم و یا الله خیر ور د خیر مالکه خیر وای د کل جان مالکه تعالی ته مولای تا پیدا کړو کلستوري چې پښپه کې مونږ ته ګوري وای داس په مې کلمر تا پیدا کړو منور شاګردا ځان تیار کا اوس په مار او نور جنگو مار او نور د خایو ګورې جی یو خبره کوم یو ته کوم ملت ته کوم زاری ته کوم او ها ماشومه مړکېګا لاس پوا کیر بچا ګورې جی اوس وره یو خبره کوم خیال کوي اسنه چې کېل تماشا او مداري ته ته زوکم او جیب ته خندا دا وایي د جیب په کړ خپل خیال ساتي جی یا الله خیر ور د خیر مالک خیر ګورې جی تاسو ما ډېر ښه پیژنئ زه حکیم زما پلار حکیم زما نکاح حکیم اوهو زما نکاح حکیم زما نسل تر نسل ټول حکیم او داسې چې دلته پراته دي دا ټول زموږ د دې شملې د غرونو مال دی که یقین مو نه وي بیا به د افسر افغان نه تپوس وکړئ دا ټول وګورئ جي داسې دي جي دلته
سوای دې ته وایي مامیخ دې ته څه وایي پترلاخ دې ته څه وایي دې ته وایي جرلرګی دا څه دی دې ته وایي څښه وجه دا څه دی دې ته وایي پاکه وجه او دا څه دی اوهو دې ته وایي انجه سره لپاره کار ورکوي انتهایي په معذرت در سره ویم چې کومه لکان نن سبا د پابجي نه قرارېږي مور پلار ورته انجه لګوي ګورئ چې دا بل څه دی دې ته وایي توکپې کوپسي توکپې کوبایسي مولایټي او دا څه دی دې ته وایي زعفران اوهو زعفران سره لپاره کار ورکوي اوس مو پوه کوم ګورئ چې اوس مو پوه کوم زعفران سره لپاره کار ورکوي هغه شاعران حضرات چې ځان زیار کړي کتابونه ولیکي کتابونه دې څوک نه اخلي په بیه یې نه اخلي او بیا ناست دي هغه کتابونه ناست دي او لګیا یي چې چل کوي په زعفرانو باندې خلکو له د یارانې تعویضونه دي دا بل څه دی دې ته وایي اوسکې کوپرې جوارې او دا څه دی دې ته څه وایي اوهو دې ته وایي لاچي چې څوک زیاتې چغې وباسي یو دړی لاچي ور د شپې ورکوه هغه به ټیک کېږي دا څه دی دې ته وایي بادام سره پاره کار کوي اوهو چې کم ماشوم کم هلک کم کارجواله هغه د شاعرانو خبره نه اوري هغه ته په سر باندې دړی بادام تړی دا ټول نه والا یو چټو کې ته کس کا تیل ترې وباسه تیل دې ته وویستل سره پاره کار ورکوي اوس دې پوه کوم آها اوس ته ویم کله به شوه لکېږي به نو ګورئ جي واوره آها خوله به وازه نه کوې اوس ته ویم دا ټول نه والا یو چټو کې کس کا تیل دې کس دې کړل تیل دې راوباسه سره لپاره کار ورکوي اوهو زما غوټه کې سونډی دي غټي د دې لپاره کار ورکوي دا ټول نه والا تیل ترې وباسه داسې تیل ترې وباسه په سره لپاره کار ورکوي که په خپلې دړي په سر یې ولګوه په لاس دې دړي په خپه یې ولګوه په خپلې دړي په خېټه یې ولګوه په خېټه دې دړي په ملا یې ولګوه په سخر دې دړي په خواښ یې ولګوه په بیا دې دړي په نیکه یې ولګوه پال پریز نور هیڅ نشته صرف اور صرف د شاعرانو مزاحیه شاعرانو نه به ځان ساتئ ډېره مهرباني